أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand na حاضر استاذ سره د لیکچر نمبر 13 لیکچر نمبر 13 کې به مونږه نن وایو چې کوم د نور فنکشن دي د اپریټینګ سیستم په هغې کې د کمیونیکیشن منیجمنٹ. Communication management is a function of operating system through which we can create different groups or groups username, password, etc. دا د اپریټینګ سیسټم بل یو فنکشن دی او تاسو ته پته ده چې مونږ په کمپیوټر باندې مختلف کمیونیکیشنز کوو. کمپیوټر سره مونږ مختلف خبرې کوو، کمپیوټر زمونږ سره هم خبرې کوي. نو دا خبرې چې کم دی مونږ اپریټ کوو او دی مونږ فیسیلیټیټ کوي. مونږ دوله انسټرکشنز ورکوو، مختلف کمانډز ورکوو. د هغې کمانډز په بیس باندې دی مونږ ته مختلف پروګرامونه کولاوهي. نو دا خبرې چې مونږ کوو د کمپیوټر سره نو دا د اپریټینګ سیسټم په وجه باندې کیږي او دې پروسس ته ویل کیږي کمیونیکیشن منیجمنٹ. مونږ د دې په ذریعه باندې مختلف ورک گروپ جوړو، مونږ یوزر نیم ورکو، پاسورډ ورکو، مونږ مختلف ګروپونه جوړو. مونږ کمپیوټر ته مونږ وایو چې ته دا کار وکړه، دا اپریشنز وکړه، دا اپریشنز وکړه. تاسو ګورئ چې فار ایگزامپل زما سره 100 پیجز دي او هغه زه پرنټ د هغې په 100 پیجز کې د پیج نمبر 1، پیج نمبر 5، پیج نمبر 60، پیج نمبر 70 صرف د دې 4-5 پیجو پرنټ غواړم. نو په 100 کې دې زما خبره ومني او د پیج نمبر 1، پیج نمبر 5، پیج نمبر 60، پیج نمبر 70 سره د هغې نه ماته پرنټ وباسي او د دې نورو نه چې کوم 96 پیجز پاتې شو د هغې نه اړو پرنټونه باسي، هغې باندې اړو څه اثر ونه کړي. نو دا څه په وجه باندې چې ده سره زما خبرې وشولې، نو ده ته دا انسټرکشن د چا په تر باندې میلاو شوله، دا ورته اپریټینګ سیسټم ووې د پرنټر ته دا میسج پاس کو د دې کیبل په تر باندې چې د دې پیجز نه سلیکټډ پیجز نه ماته پرنټ وباسه. نو دا کم خبره چې وشوله، دا کم کمیونیکیشن چې وشو، نو دې کې عمل دخل چې کم دی د اپریټینګ سیسټم دی او دې کمال ته د اپریټینګ سیسټم ویل کیږي کمیونیکیشن منیجمنٹ. امید لرم چې دا لیکچر به تاسو پریکټیکلی زده کړي او دې نه هم کافي زده کړي. اوس وخت اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.